تاسو خبرو د اسلام آباد په پیمز هسپتال کې د ایم ټی آی آرڈیننس خلاف احتجاج په پنځمه ورځ هم جاری دی. ډاکټران، نرسان او طبي عمله په احتجاج ده. معلومات اخلو د خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور، تفصیلاتونه مو خبر کړئ. جی بالکل، د پیمز هسپتال ډاکټران، نرسز او طبي کوم عمله ده، هغه نن د ایم ټی آی آرڈیننس خلاف په پنځمه ورځ کوم د دوی احتجاج دی، هغه جاری دی. او د دوی سره تر اوسه پرې هیڅ چا مذاکرات نه دي کړي. او دوی دا وایي دا توري هم لګول دي چې کوم د ایم ټی آی آرډیننس دی، په دې باندې په دې حق لا باندې چې کوم د دوی دغه بیروزګاری ده هغه، او دې نه علاوه چې کوم ایم ټی آی آرډیننس واپس اخیستو پرې چې کوم دا احتجاج دی، دا هم دوی ویلي چې دا به جاری وي. چې تر څو پرې دوی دغه مطالبه نه وي منلې شوې، نو دغه احتجاج به دوی د روزانه په بنیاد کوي. نن هم باقاعده د دوی چې کوم احتجاج دی هغه د ټیم چې کوم لاندې په هغه کې اوس هم جاری دی، په دې کې چې کوم ډاکټران دي، نرسز دي او چې کوم نوره عمله ده د هسپتال، هغوی په احتجاج کې شرکت کړی دی. او دې نه علاوه ډاکټرانو هم تور لګولی دی چې ایم ټی آی چې کوم آرډیننس دی، په دې لاندې غریبانو ته چې کوم مفت علاج دی هغه به دوی په پیسې باندې کوي. او دوی دا هم ویلي دي چې کوم ټیم د هسپتال دی دا حکومت پرایویټ کول غواړي، او نو دا به دغه چې کومه فیصله ده دا به هیڅ کله هم دوی نه قبلوي. او چې کوم د نن د دوی باقاعده چې کوم ټیم د هسپتال ملازمین دي، هغوی اوس هم په احتجاج باندې دي. دوی دا غوښتنه کوي چې دغه چې کوم آرډیننس دی دا د حکومت واپس والي، که دغه مطالبه د دوی ونه منل شوه نو دغه چې کوم احتجاج دایره کار دی دا به د درنې په شکل کې هم تبدیلوي. جی صحیح، ډېره مننه الله نور وزیر تفصیلاتو لپاره.